خزان نلری بهار د تورو زلفو، خزان نلری بهار د تورو زلفو، په اوږو وي تل انبار د تورو زلفو، په اوږو وي تل انبار د تورو زلفو، اژدها باندې به څوک څه اعتبار کا، اژدها باندې به څوک څه اعتبار کا، پتن خلې لګوي مار د تورو زلفو. بطرحان یې غلامان دي زه پوهېږم، بطرحان یې غلامان دي زه پوهېږم، شفا مومي هر بیمار د تورو زلفو. ټول خوندونه د دنیا به ترېنه هېر شي، ټول خوندونه د دنیا به ترېنه هېر شي، کچا ولید بازار د تورو زلفو. مشکمبر یې هم سیالی کولی نشي، مشکمبر یې هم سیالی کولی نشي، ملکیت تی اتربار د تورو زلفو. تبوای د خبشو پر یرغل دی، تبوای د خبشیو پر یرغل دی، بدشهیده پر رخسار د تورو زلفو، چې د زلفو د قیمت نه څوک خبر وي، چې د زلفو د قیمت نه څوک خبر وي، بیا به اونکړي انکار د تورو زلفو. کلی کور کې به ذلیل او رسوا ګرځي، کلی کور کې به ذلیل او رسوا ګرځي، چا چې اوخړ گزار د تورو زلفو. ستا له حسن یې چې عرش کرسی پیدا کړل، ستا له حسن یې چې عرش کرسی پیدا کړل، ابراهیم یم منتبار د تورو زلفو، ابراهیم یم منتبار د تورو زلفو.